انسانیت بہت بڑا خزانہ ہے، اسے لباس میں نہیں انسان میں تلاش کرو. نن سره یو وړوکی غوندې حادثه شریک کوم په دې ویډیو کې. حالانکه په دې ټایم باندې زم لاس وم، موسم لګیا خو بس اوده کېدم، مکمله خبره په خوب ورغلی وم، بس قدرتي راپاڅېدم. هغه سړی باندې راتاو شو راتاو شو، په دې سړونو رالم. نو دلته راغلم، دلته د یو سپي اواز خو ما ولګېدو. تاسو دې شئ دې خوا چې رالم، نو ومې کتو الله پاک چې انسان یو جاندار یا داسې مرغۍ شو، نور څه شو، ځناور شو، هر څه شو، هغه په تکلیف کې او الله پاک ورته انسان په سمه ذریعه باندې راسئ، نو هغه داسي شکر الحمدلله الله پاک ماله د ده د خدمت کولو مقرره کړه. ستاسو سره شریکومه، حالانکه زه اوده کېدم ما ته هېڅ پته نه وه. زمونږ کور چې دی نو په هغه زیګونو کې دی، هاغلته دی. زه په هغه سړونو رالم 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 رالم، دلته الله پاک ماله د خدمت کولو مقرره کړه. بس ما سره اوسئ، تاسو هم اینئ د ده د خدمت کولو موقع چې دی نو هغه الله پاک ماله راکړه. شکر الحمدلله.